د شرق تلویزیون درنو لیدونکو او د راډیو درنو او ریدونکو السلام علیکم. سړی په وینا کې مې دغه لیدلې وه. ولا وستا غ پلار څنګه دی؟ خو دا درې کاله کېږي چې مړ شوی دی. د خندا سیلی طنزیه خپرونه هره ورځ 11 بجې او 10 دقیقې او بیا ځلې د شپې 2 بجې او 10 دقیقې. د شرق رادیو تلویزیون قدر منوریدونکو لیدونکو السلام علیکم. د خندا سلی خبرونه سره یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې حاضر یم. زما سره همکار جو رحمان لالا خیل صاحب هم شته. نن به په داسې یو موضوع باندې خبرې کوو چې عجیبه ده، خو ځینې خلک ډیر ضروری ګڼي، بلکې د هغې نه بغیر کار نه کیږي. لکه انساني عادت خیم، کېدای شي زما هم ځینې عادتونه وي چې هغه ما ته خو نه ښکاري او تاسو ته به ښکاري. همداسې به د محترم لالا خیل صاحب هم څه عادتونه وي چې ده ته نه ښکاري خو خلکو ته ښکاري، او اکثره خلک یې لکه په نظر کې ساتي. او د هغې نه یو دا دی چې زما خندا نه ټینګېږي، دا زما عادت دی. نه بل عادت هم لري که نه؟ بل عادت هم لري. ته چې کله خپرونه کې کینې که نه، لاسونه مینځم په وچه. نه وچه وینځې خو نه، سم لکه چرته چې دغه کې صرافې کې تاوان کړې. همدا همدا کې ستا یو دا عادت دی. خبره همدغه ده. هو استاد، دا عادت دی چې موقع د لاسه نه ورکوې، ضرور چکوي. نو همدغه زموږ موضوع ده، په همدې به خبرې کوو مختلف که نه، چې خلکو څه عادتونه وي. او په دې کې ځینې ښه عادتونه هم وي او ځینې داسې وي چې سړی سم په تنګ. زما یو عادت دا دی چې ناروا اوري خوب ورځي. دار وخت کې زه کولی شم. ځینې ما ته وایي چې ته د روژه کې ته روژه یې او لکه بوزه خو نه یې چې ډېر خاندې. ما ورته وایي مل دا زما عادت دی، دا په نهرم کېږي په مړم کېږي. شابسې. ښه، نو زه نه پوهېږم تا سره کوم موضوع نه انتخاب کړې ده. ولې اوس عادتونه کوي د خلکو؟ نه خو لکه په همدې به خبره وکړو چې ځینې خلک دي ډېر عجیبه عادتونه لري که نه. ځینې خلک دي هغوی له هغوی باندې داسې خارخ لګېدلي، خارخ لګېدلي که نه. نو بس خیر، څوک یو ځای ګري، څوک بل ځای ګري، بعضې پکې لا داسې چې یو دم بس خبرې منځ کې وه دا وکړي، بعضې پکې لا داسې کوي داسې داسې لکه دا یې ډېر عادت وي. بعضې خو داسې لکه خیر، دا عادت داسې یو شی دی چې دا د انسان په واک کې نه دی. دا یو ناڅاپه ترې کېږي، دا اوس ګوره زما خولې ته، زما خولې ته هغه دی خلوازي راځي. نو دا کېږي که نه، زمونږ یو ملګری و یاد دی په خیر، هغه به چې کله ډله کېناست نو هغه به یو دم شروع کسان به یې کړو داسې سي. ډاکټر یاد دی؟ نه نه، ډاکټر خو څه کوي یار، ډاکټر خویله بیا چشمو کې ګوتې وي که نه. هغه به چشمو ګوتې. نو داسې دی چې عادت دی، یو انسان ښه عادتونه هم شته دی، بد هم شته دی، خو هغه عادت چې هغه د انسان په واک کې نه دي، هغه به انسان پرې ملامته نه دی. خو هغه چې د انسان په واک کې دي باید هغه کنټرول کړي، خپلې ولکې لاندې راولي. نو داسې شته دی. نو د هغې نه یو هغه خو دا دی چې د خبرو دوران کې لاس خوځول، لاسونه خوځول، لاسونه خوځول. زمونږ یو کلیوال دی، لاسونه خوځول خبره درې ده. زمونږ یو کلیوال دی، هغه چې څوک ورسره په لار روان وي که نه، نو دا ښه لکه مسافه منځ کې نو یو دم روان شي ترز وایه دا خبره چې ورته وکړي که نه، نو بس ته به چې خدای پاکه څه ګناه مې وکړه چې ټسې رانه پورته کړې. او هغې مطلب دی چې تا ځان ته متوجه کړي. نو یو دم راپورته شي په دې بخت درته وویل که ترز وایه هلکه چې توبه مې دي ترز وایه. نو زه اکثره چې هلته څوک یې نه پېژني که نه، چې یاره دا دې کې دا عادت شته دی، نو زه له ځای پرېږدم چې یاره د سړي له ځای پرېږدی، نو بل مېلمه ورسره کېنوم. نو بس بیا زما په ځای باندې مېلمه نه ټس پورته کړي که نه، لږ یو لږ یو شته. زمونږ د ترور زوی دی، هغه سره چې کېني نو خبره دوران کې که پلتۍ دې والي که نه، او بیا له لا داسې وکې لکه پهله ته دي که والي، نو بس غر کې. ولې چې خبره که دو ټکي نو دا 15 سپېډې درنه جیږي. ښه،
کدوټی کی خبرې د پنځه سرپېټ نو داسې عادت باندې چې موږ به څه کول ځان به مته ساته بس کوم نه خبره به چې هغه به مرته رسنګ کې کینه کسل ځلې مرته ویل چې ترور زیاد آغا بدل کا زما خپل یو عادت دی او دا عادت به تاسو زما معلوم وي زه چې سرته سفر کوم ګاډي کې ناست یم چې څنګ ملګری مې بس لاس چې ور پوګه واره چې مال سفر خوند نه راکړي او په بازی باندې ودا ډیر بد لګېده خصوصا ما په ما باندې چې چا لازم په ما ډیر بد لګې بس نو خیر داسې عادتونه شته بعضې بیا داسې خلک شته دی چې هغوی په دې خبرو کې نور قسم عادتونه کوي خبرې به در سره کوي ښه ولا چې پلانکي زیاته چې لاړو ده د ورور اوره دی لکه د خولې نه ورته در نږدې شي ولکه دا ستا خبره خو بل چېرته نه ځي خو دا یا غوږ له را نږدې شه یا داسې خو ځه دا خو هر ځای دې ځای نه خبره وکړه خلک یې اوري خلک تا ته متوجه دي صحیح وه ته نو چې دا خوله وړاندې کې په دې کې چې دا کوم یو ګند غل لري د خولې د هغې نه دې بیا خدای وسات امین امین نو پوه شو بیا سړی سم تنګ وي نو دا یو ښه عادت نه دی اگر دا سړی کنټرول کړي نه خو دا را پیدا کېږي څنګه زه دې ته دا وایم نه پوهېږم دا کېدای شي ذهني عصابي څه کار وي که نه کېدای شي نو په دې وجه دا به داسې فکر کوي کمتری کېدای شي دا به داسې فکر کوي چې یاره ولا زما دا خبر بلته دا سړی نه اوري بالکل وسه کانه دي کنه کانو سره چکینی نو هغه خو خپل خبر نه وری خو تا سره خبرې کی بازار لا تله او مخا او ګوره می راوړل نو چې راوړل کله را باندې خبرې څه کی نو هغه خود شي چې هغه خپل غږ نه وری کنه نو ته چې ورته تیز خبرو کې دی بیا او بالکل او ځنه خلک داسې لا لا خیر سي چې د خبرو دوران کې کستا خیال نه یا معمولی ګورم کنه نو د څه کې درته دا خبره ده کنه ما تر او ګورم کنه بیا به خدای به خبر نه به تن شي چې شي کوي دا بولې ما د څه هغه کوي دا سزا راګي که خبرې کوي را او په تلویزیونونو کې به زه ګورم اکثر خلک چې ناسي کنه خبرونه وي نو هغوی بیا د لاسته سي سي کوي د دې نه بغیر خبر نه شوي ګورم زما لاسته سي نه ال دلاندې موسیګه موس نیو هیڅ هم نشته تاسو فکر وکړه بعضی به د سې چې هغه د لاسونو د سې سې کې ورسته زه چې لاړم نو دا سې کار نو کو د سې د سې نو دا ټول به په لاسونو باندې خبرې کوي خبر هم دغه ده نو خو یو شته ځنی خلک وی د سې زمونږ استاد هغه به خبره کوله چې هغه څوک چې په لاس باندې په خبرو کې لاسونه خوځي خصوصا ماشومان سره هغه ماشوم ډیر خپو یو لیش مثلا ځینې خلک خصوصا استادانو کې دغه خبره شته دی چې هغوی راپورته کېږي ماشومانو ته وایي که موږ او تاسو داسې په کلاره کلاره لاړ شو نو دا ګوتې ورسره داسې کوي که نه نو هغه ماشوم پوهېږي چې دا په کلاره تک څه معنی احتیاط څه معنی نو دغه ځینې عادتونه خښته دی لکه خښته دی دا نه یم موږ دغه عادتونو باندې خبرې نه کوو چې یاره صرف خراب نه ښه عادتونه هم شته دی او په هغې کې لاس خوځول حتمن لکه د خبرې سره کېږي ترافیکو عادتونه درته معلوم دي ترافیکو عادت څه شیخه ترافیک چې موټر لراته وشي ښه دا دغه راکه کاغذ لیسنس راکه چې لیسنس تر کې سیب دا مې لیسنس دی موټر کاغذونه راکه چې هغه وګوري هغه ښه دم سي دي دا بې ځایه بریک ولې شوي وانو زه کوم ځای کې ودرېږم بس شروع ده کی زر زر کی قلم راوالی یواز میو سلید قلم کی نو کم نو زکه پرچپ به چټلې دل ما ورته مرور خیر دا قلم کو وست نی زبر تا واخله کنه خولی ګب نه دسی سی کی ګاډی لسی راتاو شیا نمبر ولي کی دا دا نه دا لیکي خو نه نه دا اول کی تا ډاری کنه ها شوړې ته نه دی لغشی وی ګوره پرچا در کوم 210 روپو پرچا در کوم درته 210 روپو خو دین دا خلجی پس 500 روپو راکې بیا یاکی خاله کوم دا لا کوم قانون شو یو دا نو چې هر زکارې پوره شو کنه لکه انستا خو نه هر څه چې پوره شو چې دا پوره او کاغذونه پوره او لایسنس هر څه نه پوره د زی راته چې دسکي هو په دې اشاره دی ولې خډي پرتی دي ورته باران نه غټو کې راتي ژوند خود به پرتی وینه دا ولې پرتی دا لا
دا شته دې سي خلک تیر اورز می قتل دا ترافیکو خبر را ده شله د هندوانو یو ډاټسن را پاره د هندوانو ډاټسن را پاره ده ځینې ځایونو کې تلاشی نه کیږي بالکل کیږي تلاشی کیږي تلاشی سره جوخت ترافیک نامه ورسره ولاړ زه اوس نه پوهېږم چې دغه تلاشی د دې ترافیک د خاطر کیږي او که دا ترافیک د تلاشی په خاطر او که نه دا تلاشی د تلاشی په خاطر باندې کیږي تلاشی مطلب دا دی چې ته وګورې چې غیر قانوني شیان را داخل نشي نه داخل نشي غټي هغه لارې چې دا غوي کی پرچی امکان وی هغه غاړي دکیږي زرنجونه ټول څومره دي سیده راتیریږي حقه دي زرنج شي را چولی بیا ټریکټر چې کمی دي د شګې نه بار دا ټول هم سیده راتیریږي کدي شګه کی بیا بالکل صحیح ده کنه نو ته هغه موټر ودرې چې هغه کې صرف د کاغذ معاملې هغه ته پرچا ورکړي نو تیر ورځ ما یو ډارسن ولیدل ډارسن موټر یو ځای کې ولا پرچا ورکړل سراچه پلس بیرته چې راتاو شلو د کلوردون لګ وړاندې دغه ځای کې دلته ولا بل پرچا ورکړه نو زه ورنه غوړو دا ولی پرچا ورکړه ته خو دستي او پرچا ورکړه کنه نو ماته وی داستا کار نه دا زمون کار دی چې ترافیک والا و عادت عادت ته کنه ولا که پرچی باندې عادت دی وسه رشوت باندې عادت نه پرچا ورکړه ولا نو دسه په کار ده ک ترافیک ودریږي زه هم چې دوی دی یو بیل چیک پوسټ جوړ کی دلته یو بیل زید جوړ کی هلته د هر یو موټر کاغذونه چیک شي چې کوم موټر خار ته داخلي او چې دا زه وره امنیت د پاره سامنے ساتلو د پاره دا ډیر ضروری دی ضروری خبره ضروری خبره ګوره په تلاشی باندې اول زنه خفه کیږم ځکه زما د خاطر تلاشی کیږي چې ما ته زیان نه رسی بیا به باندې بل خفه نشي بل په تلاشی هیڅوک نه خفه کیږي او چې کلم راغلم نو ماشاءالله د ټولو خلکو کې کلیوالو کې لکه چې څومره دي سادهګان چې دغه بیخي تعلیم سره بلد هم نه دي د هغوی کوم دغه شعور را بیداره شوی چې یاره او لکه د دې چې څوک هغه وي د دې مسؤول هغې ته لکه بیرته مننه هم کوي مننه کور دې ودان چې تاسو زموږ تلاشي واخیسته تاسو زموږ دپاره ولاړه سي بیرته مننه یې ورته دی نو دا یو ښه دود یو ښه خبره یو ښه عادت دی خو دغه خبره پکې بده ده چې ته ترافیک راولي ځان سره ودرې یا ترافیک تلې هغوی سره ولاړ دی یا دا خلک ترافیک ځان سره ودرولي نه ترافیک چې کوم دی دا بیل قانوني دا داسې د دې خپل یو ټیم په کار دی چې ولاړې ټول موټر د پلټنه دی کې د کاغذونو چې کاغذ نه هیڅ خبره پکې نشته دی چې کاغذ باقي او پرچه دی ورکی صحیح شوله که باقی نو کاغذ ورسره نو مکتوب کې ویلی چې هلته د ترافیک مدیریت کې ته ودرې چې کاکا کاغذونه اخلاص کړي راشه دا ستونزه به نه وي یو مسله قانون خو همدغه قانون دغه شانتې دی ښه نو دا ترافیک عادت نه ته ویله ځینې وخت کې ته فکر وکړي دا په دفترونو کې چې د چا کار بندي او مدیر مامور له پرچا واچي مامور رشوت څنګه غواړي دا یو عادت مامور خو اول خو درلا او دوی څنګه غواړي دا بیل انداز خو انداز خو بدلي انداز اول خو بدسې کړی دلته سې دسې برته راګوري ته وی چې بیخي پلار دې دی وچلې دي دا دا هغه مې درته راوړ او خدای پاکه دا خلک بیخي پیږي نه وورو را ولې مامور صاحب دا کارستان نه کیږي کنه ولې نه کیږي دا نه کیږي نه وجه څه ده ولې نه کیږي تا خو ما ته ویل چې دلته کیږي نو جیل ته لاړ شم ته پوهیږي په دې باندې نه زه نه پوهېږم که ته پوهېږې دا نه کیږي دا خوا که دا نه کیږي دا بیا سبا ته راوړه مامور صاحب خیر ده خیر ده زهرې درته کوم دا نن وکړه ضرور کار مې ده سبا ور څنګه ځان بېکاره کړم غریبي مې ده که سبا دیاړي ونه کړم مزدوري ونه کړم بچو ته بچشی وړم دا کار ضرور دی دا نه کیږي که درته مې وویل چې نه کیږي که نه نه کیږي که نه تاسو سره په هغه رمز باندې نه پوهېږي نه رمز باندې چې شی وکړو اخر چې شی غواړي مامور صاحب تاسو ما بچی بچی خوري په سر دې رااله درک تاسو تنخواه نه اخلئ ولې نه اخلو خو تنخواه ورته ورکوئ که نه دا ستا کار سبا ته راشه چې شی وکړم چې شی وکړم خدای پاکه وایي چې شی وکړم خیر دی غوا کې راته وایي چې شی وکړم چېرته خاورې ایرې راته راته ښه داسې ووایه که نه اول به درنه څنګه چل کوي روده اول چې په دې پوه شه چې مامور لدی پرچه مخ کې واچوله کار نه کو سره وګرو په دې پوښه چې دا شوړه غواړي لکه دا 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 انداز
چې کله در نه چشمه د سیرا دی ودرګه دې خلکو ته لګ دغه هغه وخه ما کدی چې څوک په دغه رموز باندې نه پوي چې دا خلک پوي شي چې دا خلک پوي شي چې دا مامور صاحبان چې کوم دي دوی چې غواړي قدرمن اوریدونکو اوریدونکو د محترم لاله عقیل صاحب دغه وینا کدی چې تاسو مشاهده کړی دي ځین خلکو دغه عادت چې کم سړی وای کار نه کوي لکه غواړي چې نغدې غواړي که نه نو هغوی داسې به وای کوي چې داسې وکړه پوه شه چې بغیر د پیسو یو لاس باندې یو لاس باندې که په دې پوه نه شو بیا وایي په سر دې راله درد کړه نو بیا دواړه لاسونه درته په سر کې دي چې هغه هم ونه شو په دې پوه شو چشمې درته سې د سترګو نه راښکته کړي که نه او داسې درته وکتل بس بیا د خدای عمل شه نو ما چې ورته لکه پیسې نه ورکول نو ما ته یې ډېر یخ سترګې وې که نه ته خو شخ سترګې یې او چې پیسې ورته ورکې که نه ډېر زوره ورته یاره خو بس ګوره دا کار بل چاته نه کوم ښه نو بیا داسې راولي بس امضا هم درلو کې ځه دومره نه دی بس بیا له دا کار ډېر زوره ور سړی بیا دا خو د دې د رشوت چې غواړي دا خو د دوی عادت شو دومره عادت شوي که نه چې حلاله ورته بیخي خوند نه ورکړه هی شابسې دا ځینې دفاترو کې دا زاړه ماموران یا په دې ریاستونو کې زاړه رئیسان دي که نه هغوی چې کله دغه کوي د هغوی یو عادت درته وښیم بسې چې څوک کله مکتوب را وړي چشمې به اچولي ښه په دې پوهېږي چې دا نظر چشمې دي خو چې دا ورکه راخلي په دې باندې نه پوهېږم که نه چې ای خو د نظر نو لرې کوي څه داسې یو سټیل یو بیله دلته پرېږده لسې هلکه ده پیسې لیکې دا اصلاکه بیا راشه دا د غوو سر دومره غټي بلکل ښه لاله عقیل صاحب د لاسونو او د دې خلکو هغه خبرې خو وشوې اوس ځینې خلکو یو بل عادت دي او هغه یې خپې دنګول خپې دنګول څه کوې زمونږ ځینې سي ملګري وو بس یاد دې په خیر وي هغه به چې کېناسته همدا همدا به یې کول که ډوډۍ له به ناست وو همداسې به یې کول که نه او که چېرته جرګې مرکې کې به ناست وو همداسې به یې کول ما ورته یو شی هم نه وو خو بس دا یې عادت ګرځېدلی وو نو عجیبه عادت خو دی که نه ما به کله کله صافي صاحب ته وویل جمال صافي صاحب ته چې ولا دغه سړی څنګه داسې خوځېږي ورکه ویدي هر کار همدا شی دی مطلب یې دا وو که نه چې هغه که اوده کېږي هم بس په ټالې اوده کېږي هغې ته زانګو ضرورت نه شته خپله ټالې وهي بالکل خو دا هغه مې درته څه کړه ځینې خلک لکه ناش دي داسې به دا شته ډېر بیا یا دواړه خپې داسې بیخي ټینګېږي نو که ته سل ورته ووایې یا سل هغه وکړي چې وروره دا ولې ځینې هغه کټ کې هغه پښې داسې داسې اچي داسې داسې یې کړي که نه داسې اوس زما خپله یو عادت دی او دا عادت باید زه دې خلکو ته واضح کړم ما دپاره غټه سزا دا ده چې څوک راته ووایي چې چوکۍ کې هم سینېښ کېنه تاسو ته دا عادت زما معلوم زه چوکۍ کې انتهایي زیات تنګېږم دا دلته هم ګوره کله په یو ډډه واړو کله په بله ډډه واړو تاک سره څنګه کېږي زه په چوکۍ کې چې ناست یم سې داسې کله ناست یم سې تنګېږم که نه صحیح خو ډاکټران وایي چې یاره څوک دغه پښې خوځوي لکه ده دا وایي مشویش وي تشویش لري تشویش لري ښه نو پوه شه کوم سړی چې دغه کوي دی دلته حاضر نه دی دی که تا ته غوږه مې بل ځای کې دی د ده سوچ بل ځای کې دی دی په همه مسله کې لګیا وي نو اکثره چې دی نه بیا پوښتنه وکړي که نه چې وا دې اورېده او هم یې اورېده لکه بیا دروغ هم وایي اورېدلی نه خیر دی که نه دومره ډېرې خبرې څوک چاله کوي هغه بیا چېرته اورېدل کېږي تا چې اوس یو سړی کېنولې که نه ترس بیا او ټس یو بل عادت په ځینې خلکو کې چې هغوی خبرې ډېرې کوي او بلته وار نه ورکوي داسې خلک ډېرې فضول خبرې کوي یقیني خبره ده
چې خبرې ډېرې شي فضول شي هو که نه هېڅ تړاو یې نه وي بس ورته به ناستې لکه ته به ورته هسې لکه د ونې ډر چې ورته ولاړي که نه بس او هغه به ورته خپل ماغزه خوري او زما دا یو چا سره زه مخ شوی وم یو چا ځای کې مېلمه وم نو بس یو چا ځای کې مېلمه یو چا ده یو چا سره مخ شوم صحیح شو د هغه کس پلار چې و سختې زیاتې خبرې به یې کولې کیسې به یې راته کولې نو بس د شپې ورسره کېناستم ډوډۍ نه وروسته دې کیسې شروع کړلې پلانکي ځای کې پلانکي استاد خدای وبخښي بستانکي استاد خدای خدا خبرې ډېرې کولې کولې نو ما لسې خوب راغلی زه سې یو ډډه خوب مې نسې کړ یولس بجې وې چې د شپې راپاڅېدم هم سړی لګی دی راته چې نرمال بس ما خو داسې فکر کوو چې زه بس دا اوسم مالخا کاکا بیا بس بیا سړی شروع شو نه خو ما چې هسې زه وده کېږم ما معنې نه ګرځي که نه او دا به راته غریب ناست خو ځینې خلک که خبرې ډېرې هم کوي خو د فایدې نه ډکې وي لکه زمونږ استاد چې و د هغې خبرې که ډېرې هم وي خو هره خبره یې په طول پوره وه او دا ته به څه زده کړې دا د مجلس آداب هم دي که نه وایي د ضرورت نه زیاتې خبرې کول منه دي چا چا نه پوښتنه نه کوي د یو خبرې کې مه رالویږه نو ځینې خلک داسې شته دی چې خبرو کې رالویږي او بعضې لا داسې دي چې ته ورته یو ټوکه وکړې چې ټوکه یې درپسې کړي نه وي بیا نو خېټه یې پړسېږي واقعیت سره وکړه داسې یو کس هم پېژنم او خوند هغه کوي که نه چې موقع سره ټوکه برابر شي نه بس ده ته یادي د هر موسم ټوکه ورته یاد وي که نه او خلک دې پېژني یو بل دلاله خیل صاحب چې په دې خبره وکړو چې دا اکثریتو کې زه وینم دا خبره چې بل سړی نه پرېږدي څه شی نه پرېږدي صفت ښه لکه خپل صفت خپل صفت په خپله کوي او داسې کسان سره به ته ډېر مخ شوی او زما هم ما هم ډېر لیدلي د یو واقعه ده نو استاز هم ناست و لکه نور ملګري هم ناست و نو د استاد نه چا پوښتنه وکړه و د پلاني متعلق د څه خیال دی دا څنګه ژورنالیست دی خبریال دی نو هغه ورته راخیست کړه و ډېر ښه خبرالی او کوم هغه چې لري مسلکي لحاظ باندې ډېر تکړه دی پوه شو خو یو عادت پکې ده نه یو عادت پکې ده چې بل سړی نه پرېږدي چې صفت یې وکړي خپل صفت پخپله کوي یقینا او داسې خلکو سره به ته ډېر مخ شوی او بیا هغه ځینې هغه خلاصه کوي چې ځینې سپینګیري دي هغوی سره چې بیا کېني که نه هغوی په دې عمر کې یو ځلې حج کړي نو بیا سم دا حج سړي له په دې سر ور مړي سږمو سږمو ته ور لګي که نه دغه کې څنګه لګي چې په هغه کوم کال باندې بیا ته خدای الله تللی وم نو بس خچې تللی وي خو څه وکړو خبرې لاندې باندې بیا د خدای له چې زه تللی وم اول ته دسې وو هلته دسې وو او بیا لا یو نیم پکې بس د هغې ځای کیسې هم راوالي که نه چې عربانو پېښې هم پکې لا شروع کړي وایي پښتو خبرې بالکل لکه داسې داسې خبرې وکړو هغوی پوهېږي یو وایي چې زه دغه کې هغه د جدې میدان کې وایي زه ونیولم وایي ما سره نسوارو که نه ویل ما ورته حاجی حاجی نسوار نسوار وی بیا پرېښودم هغه زما په ژبه باندې وی پوه شو بالکل او ځینې دي که د هغوی دا عادت دی چې خپل هغه علمیت در باندې خرڅوي یا هر ځای کې نو خو ما تا ته ویل چې دا د کم عقل سړي کار دی چې یو پوښتنه چا نه یې کړي او دا بیا خبرې کوي پکې بالکل دا د کم عقل سړي کار دی پکار ده که هر چا کې وي که هر چا کې وي دغه عادت ښه نه دی که هغه ما کې وي تا کې وي دا کوم عادتونو باندې چې سړی ته تکلیف رسیږي پکار ده چې دې نه خلک ځان وساتي او دا وژغوري دا کنټرولېږي د بعضې عادتونه بیا داسې دي چې په مستعار نومونو باندې فیسبوک کې ایډیا نه جوړوي دا عادت دی کنه او دا هم یو قسم د عادت دی او بیا د هر یو پسې لګیي او نومونه بیا داسې دي چې نیم نارینه نیم زنانه وي یقینا داسې خلک خو قابل رحم ضرور دي په دې
چې دی هغه کم احساسی کم تاریخ کاروي کنه دوی اکثر لکه دوی ځان ډیر لوړ بولی خو عمر نه نور خلکو ته ډیر کم لکه سپک نظر کوي نو په همدې خاطر ته دا غلطی کیږي چې بیا دې هغه سپکاوي کوي ډیر په غلیظ انداز کې لکه ما په فیسبوک کې ما دا ډیر شان ولید د یو چا تصویر راوخلی او د هغې بیا بدې ردې پسې ولیکي یا بل څوکي بل څوکي نو زه وایم چې دا عادت هیرول پکار دي ځینې بیا داسې الفاظ دي کې چې هغه الفاظ که رښتیا درته وایم که زه ځان ته یو ځای کینم هغه الفاظ زما په خوله باندې په ویلو نه په لیکلو به سر راشي سړی وشرمیږي ځان سره سړی سړی د ځان نه وشرمیږي د خدای نه وشرمیږي چې دا زه څه لیکم او چاته لیکم دغه سړی څوک ده کم از کم مسلمان خوده کم از کم افغان خوده ګوره دغه یو شی په تاریخ کې پاتې کیږي کېدای شي داسې یو څوک را پیدا شي چې هغه ووایي چې یاره د فیسبوک ښېګڼې او بدګڼې داسې یو کتاب څوک کېدای شي دا ستا خبره سبا ته مثال کې وړاندې کړي نو دا ستا اولادونه به څه وایي چې دا زمونږ پلار څه بې ادبه وو بالکل لیکنه داسې ونو د هغې به خبرې څنګه وي بالکل دا یو بد عادت دی هیرې کې خلک او څوک زمونږ خبرو باندې خفه نه شي بالکل نو بس په دې خاطر باندې اگر چې خبر ده خپرونه د خندا څلی وه خو زمونږ په کې نصیحت خانه جوړه کړله خلکو ته په کې نصیحتونه وکړو نه زمونږ خو دا د خپرونې یو هغه ده چې په طنز کې نصیحت پند دغه خلکو ته ورکول موږ یو لازم جز ګڼو د دې شي په دې که تش طنز وکړو هم څه فایده نه لري که نصیحت وکړو زمونږ نه ملای صاحبان ډېرې ښې نصیحت او ښې مسلې کوي زه دې خلکو ته به یو پیغام ورکړم بالکل یې ورکړه چونکې اختر را روان دی او د دې اختر که خپل اختر کوي نو خیر دی څنګه کې کوم غریب ګاونډي هغه هم په دې اختر کې شریک کوي او الله به تاسو ته بس په دې دنیا په هغې دنیا دواړو بدله درکړي انشاءالله او دا ډېره ضرور خبره دا کنه چې ځان ته اختر مه کوئ ځان ته اختر مه کوئ ځان ته اختر مه کوئ چم ګاونډ او هغه څوک چې زمونږ بېګناه هېوادوال وژني که په ځان یې دا وژنه پېرزوي نو بس خیر دی زمونږ بېګناه خلک دې ووژني که په ځان یې پېرزوي او که په ځان یې پېرزونی نو بس د بل خدای ته وګورئ د اختر په چا مغم کوئ مغم کوئ نو بس په همدې هیله خپرونه به راونغاړو د بلې خپرونې سره به یو ځل بیا حاضرېږو د خدای په امان.